بس هذا استرغو كده غلا بيجنم بس هذا استرغو كده غلا بيجنم هرس دي بيجنم جتا بيجنم شكل يا شامل بكيه وتم سي خكل يا شامل بكيه وتم سي زخ بارس كخلا بيجنم بدل دهر چاد جوسي رنگ دے بدل دار چاد جوسي رنگ دے زما درنگ پشان د شپي رنگ دے بدل دهر چاد جوسي رنگ دے زما درنگ پشان شپي رنگ دے زما دي تور رنگ پسول خان دے زما دي تور رنگ پسول خان دے ظالما تور کو د کاوي رنگ دے هر غړی د خپل جبي اوړم اما خطلې دا غي رنگ دے هر غړې د خپل جبي اوړم پما خطلې دا غي رنگ دے او بے حرمتی د انسان کړی دا بے حرمتی د انسان کړی دا او نو سر دې د نيزي رنگ دے درمانا دای د غربت نه خدا درمانا دای د غربت نه خدا چې پکې د لپټي رنگ دے تما بدل د هر چا د جوسي رنگ دے سما ترنګ پشان د شپې رنگ دے سندرم ټپایم او ساز یم محترما ما موج نه جی ستاد زړا واز یم محترما جهان جهان غمونه می په زړه کې ګرځوما جهان جهان غمونه می په زړه کې ګرځوما زه اوخ کا کارانه ما پټ راز یم محترما ما چریم صاحب د زمير سودا و نکړه ما چریم صاحب د زمير سودا و نکړه قارغه پشان مردار نه فرم باز یم محترما ساده باد ملنگ خلق ډیر خراب باندې لګي زوم د ملنګانو په انداز یم محترما او د خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرما خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لما لرما محمود می دی وطن زی ایاز یم محترما خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرما خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرما محمود می دی وطن زی ایاز یم محترما او ستا غونټې په شور او په غرور خبرې نه کړم زه ستا غونټې په شور او په غرور خبرې نه کړم مظلوم یم په خبرو کې ممتاز یم محترم ما دروازه نه پیژنې داسې سړی به په کعبه کې څه کوي هغه ستا مینه په هوا ګرځوي زما رب زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي وایي یو انسان مازغه بی خراب دی د منیر جان مازغه بی خراب دی د پښتانه د دوزخونو یاری د ملا جان مازغه بی خراب دی مونږ وږي یو خجرن دی نه سټو خا زستا د خان مازغه بی خراب دی د پیمان د ځان څخه ورکا ستا پیمان مازغه بی خراب دی چرته رو د خور د لاس سقط نشو خو بس بیا دې د غیرت باندې قتلېږي په جاهله پسمند معاشره کې او بزیزی په کمزوري زماتي زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې عقله ډېر شوم یمه جانانه او که مې غواړې او که نه غواړې نو یا ځکه نام یې اور ستا په نوم یمه جانانه په اسلام باندې را خپله سره تېرو چې د مال خبره راشي په شاکېږو په جونو تبلیغونډې مین یو خور چې خپله برخه غواړې خپاکېږو